حاجی د خیبر پښتونخوا یو ډېر ښایسته او غریزې علاقې ته راغلي یو. پښتانه څنګه ښایسته دي، الله پاک ولې دغه رنګ ښایسته جنت نظیر وطن هم ورکړی دی. دا د شاعرۍ یو څو مینوال دي، نو دوی د یو شعر یو د یو غزل بلکې دغه فرمایش وکړو. نو د یو څو شعرونه د پښتنو د ښایسته ځوانانو ته ډالۍ مهرباني چې شعر دی. وایي زه نه تا به د وخت دار افشا کوي، زه نه تا به د وخت دار افشا کوي، او شیخه تا به خپل خصلت ایماندار افشا کوي. او ته څنګه وایي پښتونه زما 15,000 کاله تاریخ دی. ته څنګه وایي پښتونه زما 15,000 کاله تاریخ دی. ته څنګه وایي پښتونه زما 15,000 کاله تاریخ دی. تا دغه یو عمارت کله بالا حصار افشا کوي. مهرباني جوړوي چې نسکم سم دم یم پیره، چې نسکم سم دم یم پیره، چې اوسکم بیا مې خمار افشا کوي. او ته د رنګ وهم کې مبتلای پیغلی، ته د رنګ وهم کې مبتلای پیغلی، تا به خپل سرخی پاوډر دغه سنگار افشا کوي. او په دې صدۍ کې هم د غلامۍ وجود شته، په دې صدۍ کې هم د غلامۍ وجود شته، ما دغه ټوکه لفظ خود مختار افشا کوي. مهرباني او شعر دی. په سرحد راوړي او ټول خار یرغمال کړي، په سرحد راوړي، په سرحد راوړي او ټول خار یرغمال کړي، دغه څو به برسري زما څوکیدار افشا کوي. او هغه دې که خوښ وي نو صفا وایه، د وطن پیغلو ته ډالۍ وي. هغه دې که خوښ وي نو صفا وایه، شرمېږه ما تا به خپل دغه انکار افشا کوي. او شعر دی. وایي تا نه سوالونه د جدت کوي ځوانان، تا نه سوالونه د جدت کوي ځوانان، تا به مولا خپل د زبرګۍ دغه معیار افشا کوي. او دغه صحافي مړکه تا بربنډوي، دغه صحافي مړکه تا بربنډوي، تا به حاکمه د وطن جنگ اخبار افشا کوي. مهرباني جوړوي. دغه صحافي مړکه تا بربنډوي، دغه صحافي مړکه تا بربنډوي، تا به حاکمه د وطن جنگ اخبار افشا کوي. او دغه مولا افسوس د سیاست نوم بدنام کړو، دغه مولا افسوس د سیاست نوم بدنام کړو، دغه مولا اوس چالاکه سرمایه‌دار افشا کوي. مهرباني وي. دغه مولا افسوس د سیاست نوم بدنام کړو، دغه مولا افسوس د سیاست نوم بدنام کړو، دغه مولا اوس چالاکه سرمایه‌دار افشا کوي. او چې شراب وسکم سم رومانوي شم، چې شراب وسکم سم رومانوي شم، زما شونډې ستا رخسار افشا کوي. او اخیری شعر دی مقطع چې د صمد شعر د حقیقت رازونه افشا کړل، د صمد شعر د حقیقت رازونه افشا کړل، د صمد شعرونه غازی د گفتار افشا کوي، د صمد شعرونه غازی د گفتار افشا کوي، غازی د گفتار افشا کوي. ډیره مهرباني.